مخ په مخ صفت کوي دا بد کوي او مخ په مخ صفت کوي دا بد کوي شاته مې غیبت کوي دا بد کوي واه سم دم په سنتو برابر وي کار د شیطانت هاي هاي ټپا ده نه نه उधर तो डाले जिनकई लाड़े जो कड़ी कली नलकई लाड़े दिल में जमा वाला बल पर ना बैदा बोले बिजलाई लाड़े ढेर जबर जमा वाला बल पर ना बैदा बोले बिजलाई लाड़े अदना निशान मुझे जी कदरमनों कतुनको जो मर्जादा खालिद बेटनाए देता सो पदराना खिदमत छ हाजिर ما امید لرم چې روغ جوړ او خوشاله وي ملګرو راغلی ډي خان ته چې د علي شان خان په وجري چې ناز دیو او د من مستوبې ښه خدمت یې موږ وکړله او سره سرور جان صاحب ناسته سرور جان صاحب نه شروع لرو خو موږ لکه یو بل شاعر سره مرافقه کړې وه هغه رابطه د مارم په وجه باندې لږ نیت چې مسله راله خو میلاویږي نه خو که چېرته مو هغه شاعر سره رابطه وسوه لکه تاسو غونډ پېژندو چې تعارف محتاجه نه ده شوکت عزیز سینګر هم ده او شاعر هم ده موږ به انشاءالله بیا بل پروګرام هغه سره کوو که چېرته په لین باندې سره میلاو شوی او اوس سروجان صاحب نه یو څو خوندورې شعرونه ورو سروجان جی ډېره مننه خالد خانه او د علي شان حسین مننه چې د په دې خپلې حجرې چې ډېر خوندور پروګرام را جوړ کړی او بس خالد خان لټي هغه نه ټانک نه موږ ته ډي خان ته راغلی او دغه وخت موږ د علي شان حجرې شناس ډي خان شي او خوندور پروګرام د خالد خان و خالد خان په فرمایش په اول یو ځل شعر درته ووایم چې مخ په مخ صفت کوي دا بد کوي او مخ په مخ صفت کوي دا بد کوي شاته مې غیبت کوي دا بد کوي واه سم دم په سنتو برابر وي کار د شیطانت کوي دا بد کوي ډیر دفعه سم دم په سنتو برابر وي کار د شیطانت کوي دا بد کوي زور سره مینا محبت کوم او یاره نفرت کوي دا بد کوي ډیر او نن خلک ظالم ته ظالم نه وایي نن خلک ظالم ته ظالم نه وایي ټول حمایت کوي دا بد کوي ډیر زبردست نن سبا ظالم ته نن خلک ظالم ته ظالم نه وایي ټول حمایت کوي دا بد کوي حدیث ته غیبت لکه رور غوښې خوري او حدیث ته غیبت لکه رور غوښې خوري حدیث نه بغاوت کوي دا بد کوي ډیر ښه ډیر ښه او بله غزله دې مو پکې شي بله غزله به درته ووایم داسې زړې مې را غزلې دي زه به درته ووایم چې غزل ده چې دا غزل ده د ټولو په فرمایش علي شان حسین په فرمایش خالد خان په فرمایش ټولو ملګرو ته دې ډالۍ چې बेकरार یم په قرار مې کلشته هاي هاي बेकरार یم په قرار مې کلشته बेकरार یم په قرار مې کلشته زه د یار یم دلدار مې کلشته چې لاس واخلم د دنیا له کاروباره چې لاس واخلم د دنیا له کاروباره دام د زلف کې وصار مې کلشته چې لاس واخلم د دنیا له کاروباره دام د زلف کې وصار مې کلشته دا سزا زما د پاره بس کافی ده دا سزا زما د پاره بس کافی ده د انتظار د دیدن په انتظار مې کلشته دا سزا زما د پاره بس کافی ده د دیدن په انتظار مې کلشته چې مې مینه په بل چا باندې رای نسی خالد خانه چې مې مینه په بل چا باندې رای نسی په خپل ځان پسې بیمار مې کلشته ډیر ښه دا دی ووایه چې مې مینه په بل چا باندې رای نسی په خپل ځان پسې بیمار مې کلشته علي شانه ستمونه هم د کښلو خوندور وي ستمونه هم د کښلو خوندور وي اسې خامخا هزار مې کلشته او که کرم نه کوې دومره خو بیا وکه که کرم نه کوې دومره خو بیا وکه د رقیب د سترګو خار مې کلشته ستا د لوري ستمونه مې قبول دي
ستا د لوري ستمونه مې قبول دي خیر د خیر د سزاوار مې کلشته ستا د لوري دنونه مې قبول دي خیر د خیر د سزاوار مې کلشته اشکان یو ستا په لاره کې پراته یو شاه حسین اشکان یو ستا په لاره کې پراته یو د خپل حسن خریدار مې کلشته را معلوم چې شي د عشق مینې مقام خالد خانه را معلوم چې شي د عشق مینې مقام سرو لمبو ته ورګزار مې کلشته چې مې خلک د پاگل په نامه بولي چې مې خلک د پاگل په نامه بولي له پردو خپلو کنار مې کلشته اور مقطع دا سرور جان بدر توف کله ونه کړم سرور جان بدر توف کله ونه کړم د منصور غوندې په دار مې کلشته ډېر ښه دا بیا ووایه سرور جان بدر توف کله ونه کړم د منصور غوندې په دار مې کلشته بې قرار یم په قرار مې کلشته زه د یار یم دیدار مې کلشته حاجي غزل وا فرمایش نور هم غزل ستا او غزل په بله درته ما خو کوي واغه ولې در سره علی شان فرمایش علی شان اوکې باندې خدا نه په بار علی شان فرمایش واغنی ولې راکړه او پولیس ته واغړه هغه یو څو شیرونه درته وایم پولیس ته واغړه علی شان په فرمایش چو مزایا شیرونه ته د ډالۍ او دله طرفه د ټولو ملګرو ته ډالۍ او خالد خان چینل ته ډالۍ جار وایي چې پولیس د کوابډه د غریبانو ته زمري پولیس د کوابډه د غریبانو ته زمري دي بدماش لري ګرځي شریفانو ته زمري دي د خان والا کونډه په مخامخ وی لګېدلې دوی به غلي تیر سی وایي موږ نه د لیدلې جان ته مسلمان وایي چایګانو ته زمري دي پولیس د کوابډه د غریبانو ته زمري دي ډېر اچینګ چې به نیولي خوارانو غریبانو نه ځکه غرغړې کوي هر غریب له پولیسیانو نه نیسي موټرې چینچیګانو ته زمري دي پولیس د کوابډه د غریبانو ته زمري دي ډېر خالد خان بل شعر ده چې پولیس خو بینډۍ غوندې ماچس غوندې تیلی به یې پولیس چې به برتي سګرټ غوندې نری به یې پولیس چې به برتي ماچس غوندې نری به یې پولیس چې به برتي ماچس سګرټ غوندې نری به یې پولیس چې به برتي زمري نه لرې ګرځي ګیدړانو ته زمري دي پولیس د کوابډه د غریبانو ته زمري دي او که چا وویل لړمین ته چې بجلی مو د خرابه په ټنډې به یې باره سي بجاو درته ګلابه خوله به چینګه ونیسي چرګانو ته زمري دي پولیس د کوابډه د غریبانو ته زمري دي او بل شعر ده چې بس هغه څو شعرونه ودې غزلې څومره خورنا پیره ولا د شانس د ډالۍ یو نظم وویو زړې زمانې وال ټولو ملګرو ته د ډالۍ علي شان خالد خان د ډالۍ ټولو ته د ډالۍ چې کوم اورېدونکي دي وایي چې څومره خوندور زاړه وختونه څومره خوندور زاړه وختونه هر طرف ته امن محفلونه امن و نه جنگ او نه جګړې وي هر سړي په خولې خوږې خبرې وي او ډک به بیټکونه او یاران به و صحبت به و نری نری باران به و سار سبا به ښځې چیږېسلې وي شوتلې به غواګانو ته رېبدلې وي چای به یې د ګوړې پخې کړې وي او کړاچي به یې سار سبا چیکسلي ول لمونځ او دسونه به یې کړي ول غري غاړې ته ټول به جمسلي وو مور به له چاینک نه ورکولې چای کړاچو به یې غلې غلې چلې چای چومره اتفاق چې به خوندونه او هر طرف ته محفلونه اول به د بجلی نه وي ډیوې به وي اول به د بجلی نه وي ډیوې به وي خټو ولې شي اوږدې کوټې به وي کوټې منځ کې جوړ یو ونغری به و ونغري سره به پروت اوبو ګړی به و جنکۍ زڼکي به ګډه لېبېدل سره سبا به له بسکول ته ګډه تلل سره نه به و نفرت نه نفرتونه و بهر لورې خواره محبتونه و نه به رشوتونه دومره عام و نه به خلکو دغه لوري ته پام و نه به خلکو دغسې سوچونه و هر طرف ته امن محفلونه و ډېر اول به مشرانو کیسې کلکې وې اول به مشرانو کیسې کلکې وې کیسې به نصیحت له حیا ډکې وې اول به نه فریب نه دوکه به وه هر سړي په خولې کیسه خوږه به وه هلته به یارانو یارانې به وې هر طرف د مینې ترانې به وې یاران به له یو بل نه زارېدل سره غم او په خوښي به تله راتلل سره
اول به استادانو عزتونه او ځکه معاشره چې تعلیمونه او نه بچا کوله په پیسو مینا خلکو په کوله په پښتو مینا پښتو به پښتو دغه شامله به هر سړی به بریتو دبدبه به زړه به وجدو بریتونه او هر طرف د امن محفلونه په کلی کې یو نیم تعلیم یافته به او آب انسان نه او فرشته به اول به ورورولي و سادگی به مینه محبت کلکه دوستی به نه به بلډ پریشر نه د چا شوګر و هر سړی په خولې د الله شوګر و هر سړی په خولې د الله شکر و اول به ډاکټرانو ډاکوګان نو هلته د ډالرو غلامان نو نه به ټیسټونه نه ایکس رې به وي نه د ډاکټرانو وجې خولې به وي دوه ګولو اسپرو ولې به در کړلې هغو دوه ګولو به برابر کړلې نه به دومره ډېرې بیماریانې وي نه به د خوبونو ګولایګانې وي نه به د چا دومره ټینشنونه و هر طرف د امن محفلونه و او څومره خوندور زاړه وختونه و هر طرف د امن محفلونه و نو ګرانو کتونکو ایوه با بله ووایه بله ووایه تو خاص ایډیټینګ په شکایت بله ووایه کتونکو ته څه وایي خو نو بله داسې مزایه یې خو هغه ووایه مزایه خو به د علی شان په فرمایش د خالد خان په فرمایش چو مزایه شیرونه په بیا د تر سټاله کې وایي چې ارشاد زړه هغه دي چې وایي چې ګذر ته ډالې جنکې لاړې هاي هاي ټپا ده نه نه ګذر ته ډالې جنکې لاړې جو کلی نلکې لاړې اپیل به جمع ولا بل پرونا بیا دا ولې بجلی لاړې ډیر زبر جمع ولا بل پرونا بیا دا ولې بجلی لاړې او بل شعر ده چې غزل ده چې ندر ته کوټې شه دي ډیر میاسي دي اما غنلې دي پورا 88 دي شپې مې ورته میټه لګولې او مړې دي چلور پاته 84 دي دا ټک میاسو خو میچ د ډېرې میاسو خو میچ ول ټک سره خو ټک میاسي دي تیز کټلو چانس دي یو میاسه مې ونی ولای غړې نه ټینګ ما ته کی چې پرې مې دا ما ور کی کراچي ډیر ندر ته کوټې شه دي ډیر میاسي دي اما غنلې دي پورا 88 دي یار برا سره د توتی پشان ما بغرزواله د موتی پشان یار برا سره د توتی پشان ما بغرزواله د موتی پشان زبر د یار کور ته ډیر په یارات لم سپای و ساتله د اتی پشان وا ډیر زبر د یار کور ته ډیر په یارات لم سپای و ساتله د اتی پشان خلکو نه سیګریټ په قرضه غواړي ما ته جان جوړ د اوتی پشان خلکو نه سیګریټ په قرضه غواړي ما ته جان جوړ د اوتی پشان اپ په نظر بچاور ته کتلی و زبر ور سره د فوجي پشان ډیر زبر په نظر بچاور ته کتلی و زبر ور سره د فوجي پشان او سوزل ما سرور سوزل ازمایل ده ما سرور سوزل ازمایل ده خله ده خوځاله د چینی پشان ډیر زبردست ډیر د ډالۍ رنم درته وکم ترنم پته وک ترنم پچې په چندولي ولنه په جنو د ډالۍ ټول نه نه ټول بیا صحیح ده